علیکم مننه موږ یقینا نن پته ولګېده چې داسې درنو مشرانو په یاد کې غونډې کېږي نو دا خو موږ په کور دي چې وکړو کوو به انشاءالله خو مننه کوم چې تاسو وچیني ادبي غونډې دغه مشر پښتو ادب هم ژوندی وساتلو دغه په یاد کې غونډه وکړه خو زه بېرته یو دوه شعرونه کلام نه مخکې ویم چې خپل مې ورکړي په پردو مې مړ کوي خپل مې ورکړي په پردو مې مړ کوي توبه څومره په دوکو مې مړ کوي زه د یار کوم په دې ډېره مننه چې په ترس غوندې کاتو مې مړ کوي زه د یار کوم په دې ډېره مننه چې په ترس غوندې کاتو مې مړ کوي او خپل جانان له عبادت ته نه پرېږدي مې خپل جانان له عبادت ته نه پرېږدي مې په روکو او په سجدو مې مړ کوي مننه یو غزل بېته ویم غزل زمکه دو چې څومره ګلاب ګلاب یادونو باندې ژوند تېروو څومره ګلاب ګلاب یادونو باندې ژوند تېروو مونږه جانانه ستا فکرونو باندې ژوند تېروو ډېر ښه دی د زړه ټکور د سترګو تور د زړه ټکور او هم مرخمې لرو د سترګو تور د زړه ټکور او هم مرخمې لرو دا خو بېشکه په دردونو باندې ژوند تېروو کله د ښار د شور او شره چې تنګزړي راشو کله د ښار د شور او شره چې تنګزړي راشو کله په سمه کله غرونو باندې ژوند تېروو ډېر ښه دی ډېر ښه دی خو چې الهام راشي بیا د کام بیدارولو ته مونږ چې الهام راشي بیا د کام بیدارولو ته مونږ قلم په لاس داسې شعرونو باندې ژوند تېروو ډېر ښه دی په دې حالاتو کې مونږ دا دوې نظریې خپلوو په دې حالاتو کې مونږ دا دوې نظریې خپلوو هم که وصول هم جنګونو باندې ژوند تېروو ستا د راتلو په امیدونو باندې م زړه شین شوی ستا د راتلو په امیدونو باندې م زړه شین شوی ستا د راتلو په امیدونو باندې ژوند تېروو ډېر ښه دی خو ځکه هجرته د سپرلو سره مونږ مینه کوو ځکه هجرته د سپرلو سره مونږ مینه کوو لکه بلبل خسې ګلونو باندې ژوند تېروو